چدا د اسلامي کار اوله میاشت محرم دغه شروع شروع ورځی ولګرو ټول فکر من شي زکا چې اس پته نه لګي راتلونکي کال کې څه پیښیږي د غیبو خبرې دي زمونږ عرب زمونږ نه پټ ساتلی دي او ډېر عمر تیر شو او د دنیا اندازه دا ده چې کومې پیشنګویانې زمونږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام کړې د هغې نه دا معلومیږي چې قیامت د نږدې نه نور هم نږدې شوی دی. د امام ابن کثیر مشهور مورخ محدث مفسر د قرآن دی، هغې به دا شعر ویو: تمر بنا الایام تترا وانما نساق الى الاعجال والعين تنظر فلا عائد ذاك الشباب الذي مضى ولا زائر ذاك الشبيب شيب المقدر. حافظ ابن كثير وي جزمن عمر مسلسل روان دے تسے پتیزے روان دے لگا دانور چ روان دے زکا دانور حرکت دا زمان بے زندگی دا دا ملوٹونا و دا ورزی و دا میاشت و دا ہفتے دا زمان دا زندگی نا کٹائی دا او کمشی نا چه کٹائی شروع شی اغا پا کمیدوی او بیا وی منگو تا گورو زندگی زمان دا ختم شوانا اغا زوانی بیر ترازی چڑی دا جنت ون دا عمر خلارو او نو دا بوداوال ختمی گی چه خر پڑ دے پا مر پا ختمی گی بوداوال پا بلش نا ختمی گی.